وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده، وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده، زه به جنت ته د پښتو سره ځم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ګرانو مینوالو، زه یم فضل امین بهر شینواری سره خپل ګران همکار او کیمرامین همدرد شینواری په پروګرام د خیبر شاعران کې یو ځل بیا ستاسو ته حاضر یم. امید لرم چې روغ جوړ او خوشحاله وئ. ګرانو کتونکو، ګرانو مینوالو، پروګرام د خیبر شاعران مازیګرای موږ نن راوړی دی باړې سیمې ته. باړې ته راغلی یو او جمشید رنګین خیا افریدی صاحب را سره میلمه دی، هغه سره به خبرې اترې کړو، هغه نه به کلامونه ریکارډ کوو. نو افریدی صاحب، پروګرام د خیبر شاعران کې درته هر کله ستړي مشي وایو. ډیره ډیره مننه، یو یو جهان مننه دی وخت روکولو چې تاسو دومره حلا وکړله او موږ هم وخت روکړلو، حکیماتي وخت هم روباه کړلو. ډیره ډیره مننه وخت روکولو. ستاسو ډیره مننه چې ستاسو موږ سره په پروګرام کې ناسته وکړه، ستاسو موږ سره شرکت وکړه، موږ ستاسو شکریا ادا کوو. افریدی صاحب، که مینوالو ته کتونکو ته خپل لنډه شان پیژندلو وکړي، ستاسو ډیره مننه. زه په کوم باندې افریدی یم، د بوړې اوسیدونکی یم، د شلوبار کوم سره تعلق ساتم. و خپله نومه مې جمشید خان دو، په ادبي دنیا کې مې رنګین خیبر خالص نومنده یو دیګم، دا مو پیژندلو. ډیره مننه، خوشحاله اوسه رنگین صاحب. که دا راته وایي چې ادبي هلې ځلې تر کومه حده پورې کړی، او په باړه کې یا په خپل علاقه کې په خپله سیمه کې کومې ادبي غونډې سره یا کومې جرګې سره ستاسو تعلق شته؟ نو داسې دي چې ادبي هلې ځلې ډېرې زیاتې وې بوړې په سیمه، خو مخکې یوه جرګه چلېدله خیرخوا پښتو ادبي جرګه، چې ډېر غټ خدمات یې و، ډېر غټ غټ شخصیتونه اوب کې اوډر غټ خدمات یې کړی دي. و ادبي خلې ځلې بس وخت په وخت سره راون یو خخه پروګرامونه، او بس د خیرخوا پښتو ادبي جرګې مشرون هم څه بس ویرې دلې، او بس خلې ځلې او منډې ترډې پې جوتې شوي. نو اوس لږه غلیه شوي، او هغې په بوره کې اوس چې کم دی په بوړه کې حمزه ادبي لښکر په نامه باندې یو مشاعره کېږي، یقیناً چې ډېره تعریف وړه ده او ډېره ښکلې مشاعره ده. وخت په وخت دی غړ غړ شعرون رو غوړي، داسې شعرون چې هغه نومونه مو اورېدل و، مونږ نه پېژندل، لیدلی هم نه وو. آی مولا رو مخېلا کړل و، ډېر غټ ادبي خدمات یې دي چې هغه حمزه ادبي لښکر دی. هغه سره زم اوس وخت کې د هغه لښکر سره تعلق لرم. ډیره مننه، الله دا وکړه چې د حمزه ادبي لښکر دا هلې ځلې دا کوششونه او دا خدمت هم داسې جاري وي او دائم وي او قایم وي. خام رنګین صاحب، که دا راته وایي چې شعر او ادب په دنیا کې هر سړی خپل ځان له یو موضوع خوښه کړي، څوک نثر ډېر لیکي، څوک نظم ډېر لیکي، نو ستاسو ذاتي طور باندې کوم صنف باندې ډېر کار کړی دی، کوم صنف هم ډېر خوښېږي؟ د مو خوځو تی چې کوم سنب دی، بس دا بابا میرو سرته پوته و، د خاطر افریدی صاحب میرو ته بس غزل، د غزل نه بغیر په بل شي دی مو یقیناً چې تن دانه موتیږي. او غزل ډېر په کاسره سره لیکو، ډېر هم خوښ دی، او په غزل کې بس ډېر کور کوم. داسې کله کله نظم هم لیکم، خو ډېر هغه موضوع چې کوم د غزل له غزل ته زور کوم. ډیره مننه رنگین صاحب، تاسو په خپل هم ذکر وکړه چې غزل مخخ دی، غزل مونږ ته میراث پاتې دی، او مونږ هم لنډه شان مرکې په هغه کې مونږ غزل ریکارډ کوو، کې تیر ریکارډ کوو، نظمونه ریکارډ کوو. خو غوښتنه لرو تاسو نه، مونږ په ذاتی طور باندې مونږ غوښتنه لرو چې مونږ سره که غزل شریک کړئ. تاسو ډیره مننه. مهرباني، غزل به سره شریک کوم. غزل مطلار دو کنه ارشاد ودا سے ختم شول آرام او سکون دواړه، داسې ختم شول آرام او سکون دواړه، لکه ختم دی لیلا او مجنون دواړه. او بل شعر دی چې داسې تیر بشي دوران داستا د حسن، داسې تیر بشي دوران داستا د حسن، لکه تیر چې شول دانن او پارون دواړه. داسې تیر بشي دوران داستا د حسن، لکه تیر چې شول دانن او پارون دواړه. او په دنیا باندې غرور تکبر مکړی، دنیا باندې غرور تکبر مکړی، څنګه ختمه شو دنیا او کارون دواړه. او مننه وی، په دنیا باندې غرور تکبر مکړی، څنګه ختمه شو دنیا او کارون دواړه. او ستا یادونه راواریږي نور سنوي، ستا یادونه راواریږي نور سنوي، سره یو چې کمزه سرو زنګون دواړه. ستا یادونه راواریږي نور سنوي، سره یو چې کم زه سر او زنګون دواړه. او د رقیب سره په جنگ رنگین خیبر دی، د رقیب
رقیب سره په جنگ رنگین خیبر دی لاندې وتی دی پیرنګ او پختون دواړه ډیر خلک ډیر بزړه پورې کلام یقینا چې ډیر خوندور کلام او رنگین سی غختنه لرو کې بل کلام را سره شریک کړی تاسو ډیر مننه من بل کلام در سره شریک کوم چې ملګرو واسه خپلې لکه خوره پختونخوا ملګرو واسه خپلې لکه خوره پختونخوا پخپل موتری جوړ کړه مزدور پختونخوا او شیر دیب کې چې سر ټیټی د پلار نیکه کلتور کې لدینه وا سر ټیټی د پلار نیکه کلتور کې لدینه وا دا اوس دغه سې چا کړل مجبور پختونخوا او شیر دیب کې چې اوسې د زمانه دا او لیوان هم ورپسې دی په ما تو خپو کخیږي دا رنزوره پختونخوا او سید زمانه دا او لیوان هم ورپسې دی په ما تو خپو کخیږي دا رنزوره پختونخوا او شیر دیب کې چې د سند او د پنجاب پکې پوره پوره مزی دی هم کونډه پختونخوا شولا هم بورا پختونخوا د سند او د پنجاب پکې پوره پوره مزی دی هم کونډه پختونخوا شولا هم بورا پختونخوا او شیر دیب کې چې کدغه حالات وي معلومیږي چې ورکیږي روا کا چرې نه خستله تورا پختونخوا کدغه حالات وي معلومیږي چې ورکیږي روا کا چرې نه خستله تورا پختونخوا او اغیار د خدای ته باکړي دشتګرد نوم یې پکې خود پکړله یې بدنامه مشهوره پختونخوا او بل شعر یې چې په ما رنگین خیبر خو لاس خاورې انبار نه دي سګب تیرا نواب اخلي تر بورا پختونخوا سګب ډیر نواب اخلي تر بوره پختونخوا یقینا چې ډیر خوندور او ډیر په زړه پورې کلام او ګرانو کتونکو ګرانو مینهوالو په اخره کې رنگین خیبر صاحب نه یو پیغام اخلو پتلو تلو کې خیبر صاحب کتونکو ته مینهوالو د خپل څه پیغام لري بس کتونکو مینهوالو به دا پیغام زویر کم چې اکثر لا د موچ کم د شویرون به ته وخایم په خپله کې ډېره زیاته اکثر لا اختلافي مسالې رسوتي و دا چې په مینه بدلې شي خې دي او چې مور سره خپلو کې یو اتحاد شو موټی شو ورورولي شو ورځ په شو دي نو مو به مضبوط شو ار قسم قوت لا به مو ټینګو نو چې په خلکو کې څومره مینه او محبت سره زیات شي اخره او چې نفرتونو نه سندو کې ډیره مننه یقینا چې کلامونو سره سره یا خوندور او ګټور پیغام کتونکو مینهوالو ته بریښو ته ګرانو کتونکو ګرانو مینهوالو دا جمشید رنگین خیبر صاحب چې موږ سره کلامونه شریک کړه موږ سره خپل پیغام شریک تر بلې مرکې مو په لوی لاس پارم السلام علیکم.